اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پلکونو په کرړونو پیری پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د هغې په صحابه د هغې په خاندان او متبعین باندې درود السلام. نن ما تاسو لپاره ډیره زیاته ناشنا وظیفه راوړې ده او داسې وظیفه چې هر قسمه شرعي حاجت پکې د پوره کیږي. بعضې وخت کې خلک دا وایي چې بعضې وظیفې ډېرې زیاتې غټې غټې وي او دا موږ نشو کولی په هغې باندې پوهېږو. نو نن ما ستاسو لپاره ډېره زیاته شارټ کټ او بهترینه وظیفه راوړې ده. دا وظیفه څه لپاره ده؟ مثال که د چا واده نه کېږي نو دا بلکل یو سړی دا وظیفه کوي نو واده به کېږي. او دغه شان د رزق مسله ده، که د چا رزق کم وي نو که دا وظیفه کوي رزق به سیوا کېږي. مال او دولت سره کمی کوي نو که دا وظیفه کوي نو انشاءالله الله پاک به له ښکلې حصه ورکړي. دغه شان یو سړی بیمار دی او د هغه صحت دا ټیک کېږي نه نو که دا وظیفه کوي نو الله پاک به د انسان ته ښکلی ژوند ورکړي، روغ صحت به له ورکړي. نو ترتیب به دا وي چې 41 ورځې چې کله دی د ماسخوتنې مونځو کې د وترو نه پس به 313 پیرې به ایاک نعبد و ایاک نستعین وی. د وترو نه بعد به ایاک نعبد و ایاک نستعین 313 پیرې وی. خو یاد ساتئ چې لومبی درود شریف بیا 313 پیرې ایاک نعبد و ایاک نستعین بیا درود شریف چې څوک دا عمل 41 ورځې وکړي د انسان چې څه شرعي حاجات الله پاک به ټول دا پوره کړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.